دراندو غږ به دې زما په غوږو څنګه لګي او اندازه به بیا زما د خوشحالۍ څه وي ما له حسابه هم درکړې دي سیوا شهیدان وطنه نوره شکرانه د ازادۍ څه وي مننه ما له حسابه هم درکړې دي سیوا شهیدان وطنه نوره شکرانه د ازادۍ څه وي چې باغ کې ګل نه وي بلبل نه وي نو باغ به څه وي قادم صاحب چې باغ کې ګل نه وي بلبل نه وي نو باغ به څه وي او بې له شوخۍ به یاره خونده شاعرۍ څه وي او څوک په ارزانه قیمتي څیزونه نه ورکوي الاله وایه بدله به د کوګۍ څه وي مننه د ښکلې څوک په ارزانه قیمتي څیزونه نه ورکوي الاله وایه بدله به د کوګۍ څه وي او شاهجي د ښکلې مخ به دې له ورایه ننداره وکړمه که خدای کوله ستا په زلفو کې به شپه وکړمه او په ما دې لوبې وکړې اوف به قدرې ونه کړمه خو ستا په سر به د دنیا سره لانجه وکړمه مننه په ما دې لوبې وکړې اوف به قدرې ونه کړمه خو ستا په سر به د دنیا سره لانجه وکړمه زه خو مفتي یمه تفسیر د مخ کولی شمه په یو نظر به دې د سترګو ترجمه وکړمه مننه زه خو مفتي یمه تفسیر د مخ کولی شمه په یو نظر به دې د سترګو ترجمه وکړمه زما یقین دی چې زما به شي قبول به مې کړي چې یار به څه خوشحالېده زه به هغه وکړمه او هلاله ټوله پښتونخوا به پسې ولیکمه لاس مې خالي دي خو خبره به درنه وکړمه مننه مینه مې واخېسته ما ټوله دنیا واخېسته مینه مې واخېسته ما ټوله دنیا واخېسته نن مې څه ډېره مقدسه سودا واخېسته له سره او ماله پسې تېر شومه کمال مې وکړو ما په ارزانه بیه ګرانه ادا واخېسته زه به دې زړه ساتم یوه شپه به نهره وکړم تا پرون یاده لوپټه کړه نو ما واخېسته مننه که څو ګوره په ځان خو د اعتماده شوم مزل مې وکړو چې خپله ماته حوصله مې په شا واخېسته او ټوله دنیا یې یادوي سره ننګي خالونه څه کفر وشو که نامه یې ملا واخېسته ټوله دنیا یې یادوي سره ننګي خالونه څه کفر وشو که نامه یې ملا واخېسته او و د غرور په بام ولاړې د منلو نه ده څنګه بوسه درنه هلال په رضا واخېسته